وزن یې کم دی خو بیا هم ډیر دروند انسان دی. تاسو به موای چې دا څوک یادوي؟ دا ځوان د کوزې پښتونخوا د سوابۍ د سیمې سره تعلق لري. په خپلو ساده فني ویډیوګانو باندې د زرګونو خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړی دی. ما یې هم یوه ډیره په زړه پورې ویډیو درته راوړې ده. راځئ چې په ګډه یې وګورو او خوند ترې واخلو. خدای دې خیر کړي. دکان ته خو ور ننوت. تاسو دکاندار یې؟ انسان تلل شي دکان کې د سور په سامان دی اسخ کار ساده خو ډیر روان دی. دکان من دی جنل لري کا دا زه صحیح نه دی لري کا دی جنل وسر ته غوښ چې سور ته وایخه دکاندار زم کته چې ته وایې ته دی کا ها دا نه دکاندار خو ته خو لکه سم مشوره با صحیح ورکې دکان ته تند لري کا خو ولې لري کې خو ورته وای سوچ په کو کنه لیکن خل دلته زه خپل سیکل درم من وس خشو او بوس کې مسر کنه والے اوس کا والے ډیره مهرباني یار الله دې ستاسو قدر وکړي عزت مې دا که افغانستان وای نه وشه د دکان نه شړم د څه شي د اوبو سو پیسې لي پاکستان خو نه دی دا خو یورپ دی سیدو نه ما خو زه خپل بونه تاسو لم درکوم اوس کې کنه د اوبو پاکستان کې مونږ لکه چې څوک مسافر دی بلل کنه ما نه چې اوبو ته ما دې پیسې نه غوښته ما ولې پام نه وبد کړی دي نفرین ولړې دي لوټه کې او پیسې مې ته روپم دي اوسه دا بوتل کې دا بدل ته پیسې به ورته ها دګه زړګه دګه زه بمبې نه وبد کوم چې دا راډم دلته جمعه ته ها کولاو دي به بندوم کنه رپاس په بندوم نه بیا بیسټ دي ها دغه دي دا د څه کار دی خیر دی خپنې شي دا پیسې هم ما ځشته نه مخ وګین دا وبو خو خرک په پیسو چې ما نه دي دلې پاکستان ته خدای چلني دلته اوسېږي تاسو ته موسکه هر دی نه اوس کمنه او بوس فکر کوم دوباره ایتالیا ته تلل دی دا اکثر په ایتالیا کې نه اجازه ته اسنه راکوي دی ماته به مخ کې ویلو کنه چې تاسو پیسې